جنا علماء فرمای چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دا کوم حدیث مبارک دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې د شعبان کلا 15 ورځې پوره شي نصف شعبان شي نو د دې نصف شعبان نه بعد بیا روزي نه نیسي کله چې 15 ورځې د شعبان پوره شي نو بیا بعد د 15 نه بعد روزي نه نیسي علماء فرمایي چې د دې وجه دا ده چې اسنا چې تا د رمضان مبارک کمی را رواني روزي دي هغه تستا د وجود کمزوري نشي اسنا روزي د تلونه وي ستا وجود دونه کمزوري نشي ستا صلاحیتونه دونه کمزوري نشي چې ته په رمضان مبارک کې بیا په شوق سره په محبت سره په رغبت سره ته روزي نشي نیوي د دې وجه نبی علیه الصلاۃ والسلام منه فرمایلی دا چې کله 15 شعبان شي نو بیا به تاسو نوري روزي نه نیسئ 15 شعبان به ونیسئ نوري مخ کې بیا نه نیسئ نو د دې روزو ډېر زیات فضیلت دی ځکه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په خپل باندې دا روزي نیولې دي نو ان شاء الله مونږ هم اهتمام وکړو کله چې 15 شعبان ناشي کله چې 15 شعبان شپه ده نو په دې شپه باندې الله رب العزت آخري اسمان ته تشریف د خپل شایع نشان راوړي او الله رب العزت په دې شپه باندې اعلان فرمایي په دې شپه باندې الله رب العزت اعلان فرمایي او هغه اعلان دی الله رب العزت فرمایي آیا پتا څو کې څوک داسې شته چې هغه مغفرت طلب کوي هغه بخنه غواړي او زه هغه ته بخنه وکم څوک در پکې داسې شته چې کوم بختور خلک په دغه شپه باندې عبادت کوي د الله تعالی سره مناجات کوي د الله تعالی سره دعاګانې غواړي دي نو دغه خلک په دې فضیلت کې شامل شي الله نه غواړي الله معاف کړي الله تعالی اعلان فرمایي څوک شته چې هغه غواړي چې ما بخنه غواړم الله تعالی فرمایي بخنه به وته وکم څوک شته هغه د دنیا په قرضو کې ګیر دی او زمانه غواړي چې الله زما د قرضې ختم کا الله تعالی فرمایي قرضې به لغونډي ختم کا څوک داسې شته هغه د دنیا د خلکو دروازې ټکولې دي لیکن د هغه حاجت نه پوره کیږي او د داسې سخی دربار تراشي چې ما لګولې دی او دې زمانه وغواړي چې دې څه غواړي هغه حاجت بوله ځان پوره کما وغواړي نو بختور خلک جو هغه په دغه شپه باندې یخي او د الله رب العزت سره راز او نیاز کې دعاګانې غواړي او کم چې زموږ په شان غافلې جو د غافلو خواسم شپم په غفلت کې تیریږي او ورځم په غفلت کې تیریږي د غفلت د وجنا د لوی خیر نه محروم شي حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایل دا داسې شپه ده چې په دې شپه باندې تا د خپل اهل او عیال سره کومه معامله وکړه د فراخۍ معامله دی وکړه یا د کمای معامله دی وکړه پورا کال به الله رب العزت تاسو سره اقشان معامله کوي نو دی وجنه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې په خپل اهل او عیال باندې په دې شپه باندې وسعت وکړي یعنی دې مطلب دا نه دی چې تا ولګاو دیګونه په حق او په خلکو کې تقسیمو یا تا حلواګانی په خوا او په خلکو کې تقسیمو څنګه چې ډېر خلک داسې دي ناپوها جاهل خلک دي نه پوهیږي بس دا حلواګانی او پخای دا شو قدر دیږي دا چاولی او پخای الکه څه چللې دا شو قدر دیږي شو قدر دی نو ولي پخای یاره دا تقسیمول پکاري ځینې خلک به کې دا وایي چې یاره حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ د نبی علیه الصلاۃ والسلام تر مبارک شهید شوی دا هغه پسې مونږ دا یو قسم لا خیرات پسې کوو دا هغه پسې پکې دا جاهلانه رسم دی چې یاره حلوا پخو الکه حلوا ولي پخې حلوا دی وجه نه پخو ما چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام غاښونه مبارک دا په غزوه احد کې شهیدان شوی نو نبی علیه الصلاۃ والسلام له بیا داسې حلوا شیره غونډه کې تیار کړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام به هغه نوش فرمایله هغه به اسکله نو موږ هم باغی مینه محبت کې حلوا بخو دا میاشت د شعبان کومه میاشت ده د شعبان میاشت او غزوه احد دا په شعبان کې نه دی شوی غزوه احد شوی دی په شوال کې نو کته د دې وجې نه بخې چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام غاښونه مبارک شهیدان شوی نو خو بیا خو په شوال کې باحق کنه شعبان کې ولي بخې دا دوه میاشتې مخکې ولي دا دون راځي چې کله روزه تیر شي او دا هغې پسې کم شوال راځي کوم میاشت راځي
نو پاغي کې غزوه احد شوه یو بیا پاغي کې وکړه لہذا سے دلیل وسره نشتا حمزه رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر مبارک دا هم په احد کې شهید شوی دی او احد په شوال کې دی په شعبان کې نه دی لہذا دا دلیل دیم غلط دی نو د څه لپاره پخې خو بس یو رسم او رواج دی خلکو ځاله جوړ کړي ها دا بیل سیز دی چې یو سړی په کور کې سالن پوخ کو په کور کې چاول پخې کړي او د ثواب د پاروي چې ارزه غونډي لور کوم خو دغه عقیده نشته نو بیا ټیک ده خیر خو ته په عامش پولی نه کې حدیث کې اهل عیال لاغلی دي ته په خپل کور والا باندې لګه فراخي وکا مثلا په عام ورځ باندې دال پخې په دې ورځ باندې چرګ پوکا دا نه چې تفضیلات وکا رسومات وکا الا پټاس راوړه الا بمان نه وړه آتشبازي وکا او زمونږ چې الکوانه و جوړ دا بالونه غورځول ها اسلام دا بالونه هم جوړوله او بیا هغه چرلې به چا بیر کړی وي هغه چرلې چې هغه تا هغه بګی ربړ بګی نه پلاستیک بګی نه او بیا هم دا بره غورځوله او چانه پوهه کولو چې راګه تاسو څه کوي وس لکه د ور د بره غورځولو د دې شپې سره تعلق نشته او بس خلکو بدای او سس غنو ولا کبای غر ته پلانکی غر تو ګور پلانکی غر باندې ور بلیږي وس الکه جو وس داخله کړي ډیر نه دی وسګار جو په غر باندې به ټیر وسې زو بیا غټیر ته خلک راغون شو ناس په صافت شپه به درون لا نو صافت شپه که مثلا د عبادت ته بالا رونه جو بیا خیر دی سړی ناشته او ذکر کوي ټول ذکر مجلس جوړ کړي دي درود شریف وای استغفار وای کلمه توحید وای جو بیا خو ټیک دا او که مثلا مجلس یې دې لپاره جوړ کړی دی چې بھائی پدې کې به غفلتي کو پدې کې به غیبتي کو دیو بل پسې به خبرې کو نو بیا خو دغه شپې درونولو څه فایده نشته نقصان دی دغه شپې درونولو څه فایده نشته نقصان دی